هغه چې به موږ فول سپورټ وکړو. چې د لکي مربت چې کوم موسیران دي کوم هیروز دي هغه انور سیف الله سلیم سیف الله او هشام بن عبدالله خان صاحب دا موږ بیان دا همیشه دا بیان دا بهرحال نورې کوششې خو ډېرې دي زه هشام خان ته بلنه ورکوم د تاسو په استقبال کې او د تاسو دواړو په څخه چې هغه بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ډاکټر صاحب دو کورنۍ دا پیرانو چې څومره کورونه دي دلته چې څومره مشران دي کشران دي امام زولی دي ټولو ته په جمع باندې السلام علیکم. الله مو عزت وکړه الله مو قدر وکړه چې تاسو موږ وغوښتلو. منصور خو په موږ باندې راډولې ده ځکه چې کله نه ما کمپین شروع کړی دا دوره ډېر استقبال هر چېرته عزت قدر میلمستیا نو الله دې تاسو قدر وکړي الله مو عزت وکړه الله مو چاته محتاج مکه ما ملک ته صاحب ته ما موږ ته داسې خبر ده چې زه همیشه دا یوه خبر کوم منصور چې ما سیاسي مخالف چې کوم دا چې کله غزني خیل ته رګډېږي ما خرابولو لپاره رګډېږي خو چې دا سوچ ونه کړو چې زه د خرابولو ته دلته رګډېږم زه دلته دې ته رګډېږم ما دې ټول قوم سره که منصوروال ده که غزني خیل ده که لون خیل ده که زنګي خیل ده که میدان خیل ده دو سره مې مینه ده محبت مې ده خلوص مې ده تفریق سیاست چې زه بالکل ما منې نه زه دا تفریق سیاستونو خو موږ برباد کړو دا قوم یې برباد کړو. کله به ګوندیو سیاست و چې تور ګوند د سپین ګوند کله به دا سیاست و چې بای دا پخیوال ده دا سکیوال ده په دې باندې موږ دا خلک تباه کړل جان مو تباه کړ. نو زه دلته ډېر په خلوصه په نیت درته راوتلی یم دا واده مې در سره کړې ده چې وجایه یو عظیم کلي چې ما جلسه وه یو منصور چې مې وه ما دا خبر کړې وه چې بای ما چې کومه کورنۍ ده نن ما مشر ده سیاسي مشر کورنۍ مشر انور سیف الله خان تره مې ده دو مخ چې تفریق سیاست نه ده کړی دې منصور چې دې عظیم کلي چې پیدو کار نن جوتي په یوه نقش قدم زه روان یم که چېرته مونږ نه کمای راغلی یا به چکه راغلی چې مونږ به اقتدار چې نه وله به حکومت چې نه نو که زه پاس یا که زه فیل یم ما دا یوه خبر کړی وه چې عظیم کلي او مشر منصور چې به زه یوه نقشه پرېږدوم نه دلته په خاني باندې ووټ در چې غواړه نه په دې در چې غواړه چې څرنګه ما سیاسي مخالف اوس کور په کور خلکو ته ورګډېږي چې تربور مې 5 کاله تربور کېنت نه اول ما خپل تربور سره کومه ښېګړه کړې ده بیا چې اخر وخت راشي بیا دلته تربور یاد سي 5 کاله نه په ده روزي ګوټې نه په اوبو ګوټې نه په بجلۍ ګوټې بیا اخر وخت تربور راشي تربور خو چې نور کله چېرې پته کیا کړه نو دا یوه خبره درته کوه چې زه په تربورګېنات خپل کلي چې نه غواړم خپل خواښا چې نه غواړم ما دپاره ټول خلک یو رنګه دي موږ کورنۍ دپاره ټول خلک یو رنګه دي دې منصور چې به داسې برتۍ سلي چې موږ به ستا ایم پي اے صاحب نه به مو زیاتې کړي که موږ چېرې فرق کولی نو بیا به موږ دا مقام نه و نن سیاست چې نو دا یوه خبره درته کوو چې که چېرې تاسو ته لګي چې ما نیت تخلص تاسو سره ده ما چې قابلیت ستا ما چې صلاحیت ستا ما خاندان د قوم دپاره مخکې څه شی کړي دي تاریخ نو دا یوې تلې ته واچو بلې تلې ته بیا هغه نور سیاسي مخالفان واچو چې چا ما سره مقابله ده څوک به درته وایي چې موږ ته یوه موقع بله راکړو څوک به درته وایي چې یاره ما دې ورتې وګورو ما دې ورتې مه ګورو ما چې اوس مې نه پېژنو 5 کالو نه یو دا ایم پي اے صاحب نه و نور نه ول 5 کالو نه زه دلته شورېدلم منصور چې به ما څه شی نه کړي خو خواښه کلو چې مې د نورو نه زیات کړي دي ایم پي ایز نه مې زیات کړي دي ایم این ایز نه مې زیات کړي دي زه په دې فخر نه کوم دا ما په تاسو احسان نه ده دا تاسو حق و خدای پاک رحم و ما خاندان برکت و چې دا وسیله زه کړه چې بهیې تاسو دا وسایل ما راوړل 20-22 مې سولر ټیوبویلونه وکړل 10 کروڑه مې بجلۍ وکړه
نو دا ما په تاسو احسان نه و، دا تاسو حق و، ما فرض و. خو صلاحیت ته به ګورو چې آیا بل ایم پی ای لا بل ایم این ای زه دته هغه نه کوم، زه دته ګوته نه نیسم. په دې سړی بد ښکاري چې چا پسې خبرې کوي. د سره په موږ رښتې دي، خدای لګیایي موږ پسې. خو زه صرف دا خبره ته کوم چې په تس لاس باندې موږ یو کار کوی شو چې سبا موږ اقتدار چې یو اشکاري داسې چې وفاق چې پی ټي آی روانه ده، صوبې چې انشاءالله روانه ده. چې سبا زه ما لاس چې څه شی لی ما کورنۍ لاس چې وي بیا به موږ چوره کار کوو، دغسې دې شي ته نوره زه دا یوه خبره ته کول غواړم، دې یو شي ته ضرور سوچ کوو. ما باندې یوه خبرې د ملک صاحب بده شکلې ده. زه چا نه چې پلار چې مې غلطي په مخامخ خبر ورته کوم. دا یې دا خبر کوي چې بھائی ما 5 کالو چې ډېر میګا پروجیکټس کړي ول، خو سیف الله برادران موږ نه خراب کړو. نو دې دا جواب دا چې ته ایم پی ای وې، ته پاسلی وې، موږ خو فیل موږ دومره زور و چې تا نه مو پروجیکټس خرابول. نو بیا ته دومره چې کمزوره ایم پی ای وې، ته بیا خو خلکو نه ووټ ولې غواړې؟ بیا خو چېرې بله شعبه اختیاره کړله چې دا کوم تیلو میلو کاروبار دی، د دې چې زړه لګوه. خلکو مستقبل ولې بربادوي؟ 5 کالو بعده به دې بل دشمن روزي، یا به بیا خلک خراب کړي، تا نه به کارونه خراب کړي. دوهم دی دا خبر کوي چې بھائی دا سړی خو امریکې نه راغلی دی، امریکې ته به واپس درجې لاړ شي. نو زه دته دا خبر کوم چې یاره دا اف آی ای ریکارډ به وګورو چې د شاته 10 کالو چې ته بار چو ورتې تللی، زه چو ورتې تللی. ما امریکا پرېښله، سبق مې ویلی او کاروبار مې او هر څه شی مې پرېښل، پاسپورټ مې ختم کړو. چا پاره دې دغې سګې دې خټو پاره تا به زه منه دا 5 کاله ته رایسه کراچۍ پرېږده، کاروبار پرېږده، ته دلته توره بیا به زه دا ګدۍ هسې در پرېږدم. درېیمه خبر دی دا خبر کوي چې کومه ما د سره نور هېڅ اختلاف نشته، خو په دې خبرې مې اوس ډېر اختلاف ته ورسره چې دی وایي چې مروت یې ما جیب چیري. مروت خو زه مروت یم، مروت یې د جیب چې څرنګه دي. مروت به غریباني محرومه به پاتې سلي، ما به یې 2 ووټ اخیستی، تا به یې اخیستي، خو په خولې به داسې نه وایي چې مروت دومره بې غیرته نه دي چې دی زه به په خولې وایه چې دو ضمیر به زه اخله، لا به یې 2 عزت زه اخله. نو دا خبرې ډېره غلطه ده. لږ د خولې سره خیال کوي. مروت یې چا محتاج نه دي، زه مروت یم. ما سره نن دا 6 وزنډکي دلته ګوري، انتهایي غریبان دي. 6 کالو نه ما سره واسطه ده. زه به یې په نام باندې وروشو. دی د خپل دا ټول دولت 2 جولۍ چې واچوي، که ما نه یو واخیسته بیا به زه سیاست اول دې ما واخلي چې چوره دولت دې دا دا الیکشن دی دې واخلي، ما الیکشن نن نه دا خبرې باندې چیلنج ورکوم چې ما دې واخلي. دا شنو زه چیلنج ورکوم ما دې واخلي، تربور نه ده. غرور هسې وایي غروره تکبر دوره نه ده په کار. پیسه هېڅ شی نه ده، نن به یې سبا به نه. عزت هر څه شی ده. خلکو عزت کوه چې کوم سړی او کوم خلکو ته دا سوچ کوي چې دا به په پیسو زه اخلم، هغو به ته قدر څه کوي، هغو به ته عزت څه کوي، ادو به تا څه قدر کوي. نو بس دا یو څو خبرې دي، بده دې نه ګڼي، خو دا کیسې غلطې دي. سیاست میدان ته سیاسي طور باندې به هینډل کوو. ما سره دنه ډېر خلک نن راواړېدل، الحمدلله. زه په دې فخر نه کوم، خو بس لا به ما خلوص کتلی، لا به ما نیت کتلی، لا به ما مشرانو کارکردګي کتلی. هغه چې د سره کاروبار و هغو ټینکۍ وباسلې، لکه دی کوم دي هغه د نن ما کلي چې د پله خلک کوي. داسې 2-3 کورنۍ دي چې د پله کوي. اوس به زه څه کوم؟ کلي نه به یې باسم، نه ده ته به دی ښه ښکاري، ما ته تا کلي چې به زه ورته ښه ښکارم.
نو خبر دا د زیاتیاتو ته به کیسه نه بونجو که په زیاتیاتو باندې اصله بیا خو به تا ما خپلو چې زیاتیات سره کوو غریب خلک ولې سره کوو بس دا خبرې دي الله مو عزت وکړه الله مو قدر وکړه دا یو یاد وساتو چې غزني خیل به تاسو حق چې فرق ونه کړي بس دا خبر ده انشاءالله نور به وخت درشي